میں آج یہ پوچھنا چاہتا ہوں موجودہ سلیکٹڈ حکومت سے، اور صرف موجودہ سلیکٹڈ حکومت سے یہ نہیں پوچھنا چاہتا بلکہ ان کے سلیکٹر سے بھی میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے ووٹ کا احترام نہ کر کے، عوام کی رائے کا احترام نہ کر کے جو حکومت پاکستان پہ مسلط کی، آج ذرا دیکھیے کیا گل کھلا رہی ہے وہ حکومت۔ پوچھ لیں ذرا غریب سے بجلی کتنی مہنگی ہو گئی، گیس کی قیمت کہاں تک پہنچی، ڈالر کہاں تک پہنچا، کیا حال ہے معیشت کا، کیا مشکل ہے چھوٹے دکاندار کی اور کتنی مشکل ہے بڑے سرمایہ دار کی، کتنے کارخانے اس وقت بند ہیں اور کتنے کارخانے اس وقت چل رہے ہیں، پوچھئے ذرا ان سے جو آج صرف تماشا دیکھ رہے ہیں، اور پوچھئے ان سے کہ یو این کے جنرل اسمبلی میں جب کشمیر کی بات آئی تو مہاتیر محمد نے ہماری حمایت کی، ترکی کے صدر نے ہماری حمایت کی، ایران نے ہماری حمایت کی، پاکستان کی حمایت کی اور مظلوم کشمیریوں کی حمایت کی اور ہمارے موقف کی حمایت کی۔ پوچھنا چاہتا ہوں میں سلیکٹڈ وزیر اعظم سے، کیا ضرورت تھی آپ کو کہ آپ نے خود ملیشیا سے اور ترکی سے یہ بات کی کہ آئے مل کر بیٹھتے ہیں اور اسلام کو درپیش جو خطرات ہیں، جو مسئلے ہیں مسلمانوں کے لیے، اس کے لیے حل ڈھونڈتے ہیں، آپ نے ان کو کہا؟ آپ کے کہنے پر انہوں نے یہ فیصلہ کیا ایک سمٹ بلاتے ہیں۔ آپ تو کہتے تھے کہ لیڈر بزدل نہیں ہوتا، آپ تو کہتے تھے کہ لیڈر ڈرپوک نہیں ہوتا، میں کیا کہوں آپ کو، آپ تو ایک ٹیلی فون کال سن کر ہی لیٹ گئے، انکار کر دیا آپ نے جانے سے۔ میں قطعاً اس کے حق میں نہیں ہوں کہ سعودی عرب، بحرین یا متحدہ عرب امارات کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہونے چاہیے، نہیں، وہ بھی ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں، لیکن دوسروں کے کہنے پر میں اپنی فارن پالیسی اگر بناؤں گا، میں اپنی خارجہ پالیسی بناؤں گا دوسروں کے کہنے پر میں اپنے فیصلے تبدیل کروں گا، تو کل کو پاکستان پر اعتماد کون کرے گا؟ عالمی سطح پر ہماری حمایت پھر کون کرے گا؟ اور اسی لیے آخر میں، چونکہ وقت اتنا نہیں ہے، جب میں ملک کے حالات دیکھتا ہوں، جب میں معیشت کو دیکھتا ہوں، جب میں صوبے کی بدحالی کو دیکھتا ہوں، جب میں اداروں کے درمیان ٹکراؤ کو دیکھتا ہوں، تو ظاہری بات ہے کہ ان حالات میں پھر ایک ہی مطالبہ اٹھتا ہے، دوسرا کوئی مطالبہ نہیں، کہ اس ملک میں فوری طور پر نئے انتخابات ہونے چاہیے، نئے الیکشن پر ملک کے پکار دے، دا پیریانو نہ پاک الیکشن زمان پکار دے، نہ پا پولنگ سٹیشن کے دن نہ پیرے پکار دے، نہ پولنگ سٹیشن نہ بار پیرے پکار دے، اولس نہ دا موقع ورکول پکار دی چی اولس دا خپل ووٹ پا ذریعہ مانے زان لا خپل واقداران او خادمان چکم دی داغی انتخابو کی۔ او مرگرو یو خواست برت قوم، یو خواست برت قوم گورے چی دا پا یو کس نکی گی، دا پا دو کسانو نکی گی، دا پا درے کسانو نکی گی، کستاسو سوچ جائی دا چا چی حیدر پوشا کار پوشا، ایمل پوشا کار پوشا، مرکز پوشا کار پوشا، صوبہ پوشا کار پوشا، ضلع پوشا کار پوشا، نو دا سی نشو شرکولے گورے نلس بے کو خوشل کولی نشو، وارڈ بمرا پاسی، یونین کاسل بمرا پاسی،
ضلع بمرا پاسی تحصیل بمرا پاسی صوبہ بمرا پاسی دلے دا مرکز بم مسررا پاسی زلمی بمرا پاسی مشران بمرا پاسی او خویند بمرا پاسی څنګه چې دا 2013 نه والا 18 پورې دا غي نه یو پد وقوت کله دې دا خیالي چې مونږ د اقتدار د میدان نه د پارلیمنت د میدان نه وخلو به شک په دغه کې کامیاب شوې دي خو بر ملای ورته وایم الله دې پلوې کې نراولي چې د اقتدار د میدان نه بمبار کړی وو د پارلیمنت د میدان نه بمبار کړی وو خو د پښتون اولس د زړونو د ذهنونو نه مونږ هیڅوک نشي بار کولی او د دغې لپاره به مشرانو ملګرو وروڼو راپاسېدل غواړي په شریکه انشاءالله که خیري ډېره خواري تاسو کړې وه ډېره خواري مشرانو کړې وه ډېره خواري کارکنانو کړې وه خو حق تلفي وشوه اس پروا نه سړیا اس پروا بیا ورته وایو بیا ورته وایو چې بیا د سره نن زدا خلکو نه تپوس کوم چې سلویخ کالا کم تباہی او کم بربادی منگولی درا اوم د پاکستان په خوره مانی اوم د افغانستان په خوره مانی دا غی د پاره اوماغ خلق اواغ قوتونه زموار دی چې چا مونږ پردی جنگ ته کوس کړیو چا پردی جنگ ته جهاد وی زمون بچی پکې قربان کړل او نن مونږ لګیا یو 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 شهید یاد وو یو یو شهید ته خراج تحسین پیش کو نن دا تپوس مونږ کو او بیا په دغه حالاتو کې 2008 کې د پیریانو په مرسته نه او د پیریانو په ووټ نه 2008 کې چې عوامي نشتر پارټۍ ته اکثریت ملاو شویو د پښتنو د بندیانو د انسانانو په مرستو په حمایت و تاغه اکثریت ملاو شویو هغه 15 کاله مسلسل یو خوا مونږ د اور مړ کو بل خوا مونږ د ظلم مخنیوی کو بل خوا صوبې له خپل نوم او خپل حق ګټه او بل خوا 15 کاله مسلسل مونږ مرګ سره مخامخ مسلسل 15 کاله او ما 15 کاله کې دا لویه واقعه هم پېښه شوه چې د کوم په حواله باندې نن موږ دلته مونږ ټول راجمع شوو زه موجوده حکومت نه نن تپوس کوم چې مونږ خو دهشتګردو مقابله کوله او خپلې وینې هم تویولې او بل خواته هم د سیلاب مقابله او مخنیوی کو خو بیا هم د اسفندیار خان په قیادت کې مونږ صوبې له نوم راوړه مونږ اتلسم ترمیم راوړه مونږ این اف سی اوارډ راوړه مونږ یونیورسټۍ راوړلې مونږ کالجونه راوړل مونږ اضافي وسایل راوړل خو دی رالی دا جواب راکي چې دی په تېر شپږ کاله کې مونږ صوبې له څه راوړل یو یې راله پرویز خټک راوړه ورپسې محمود خان راوړه بیا ورپسې معلم جبه راوړله بیا ورپسې بی آر ټي راوړه بیا ورپسې ګرانی راوړه بیا ورپسې بدمنی راوړه او اخیر کې د فوجي ماما کاغذونه هم ګنده کړل په خپله نن دا تپوس مونږ کوو نن دا تپوس مونږ کوو چې مونږ خو بدو تاسو ښه وی د دې بدو په وخت کې دا خزانه ډکه وه نن د فرشتو په وخت کې دا خزانه ولې خالی شوه مونږ خو بدو نو په 15 کاله کې نه لس یونیورسټۍ نورې جوړې کړې نن د دې فرشتو په حکومت کې یونیورسټو تر پیسو کمې ولې دي مونږ خو بدو نو ډاکټر هم راسره ملګری و استاد هم راسره ملګری و وکیل هم راسره ملګری و قوم هم راسره ملګری و او په شریک هم جهاد کو کسان هم راسره ملګری و زمیندار هم راسره ملګری و مزدور هم راسره ملګری و او د ټولو نه لویه خبره ده چې پښتون هم راسره ملګری و خو نن زه د دې فرشتو نه تپوس کوم
چتاسورات او استاسو په حکومت کې سکیږي ډاکټر د وکیل سره په جنگ وکیل د ډاکټر سره په جنگ ادارې خپل منځ کې په جنگ او په بین الاقوامی دنیا کې پالمی دنیا کې نندا حالات شو چې زمونږ د یوټرن زمونږ د یوټرن نن هغه افسانې او هغه کیسې نن د کوالالمپور سمټ پورې ورسېدلې ځکه زه ویم چې زه نن تپوس کوم د سلیکټډ نه